الفصل الثاني عن أنس بن مالك الكعبي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة والصوم عن المسافر وعن المرضع والحملة. رواه أبو داود الترمذي النسائي بن ماجه. حنس بن مالک کعبی رضی اللہ عنہ دے ہوئی چھے نبی علیہ السلام فرمائی لی جن اللہ وزعا اللہ معاف کری دی یعنی المسافر دا مسافر نشطر صلات نم منزی والا معاف کری دی وزعا کی خدل مانا تینا معاف کول لی چھے نم منزی مسافر تا معاف کری دی کمی او منزی سال رکاتیز بیدا بدو رکات کئی مسافر دری رکاتا با پورا کئی آغان نمی او دو رکاتا با پورا کئی نمونس خورتا نم ماف دے والسوم عن المسافر دارنگی روجای ماف کردی دا مکمل روجا ماف دا دا مسافرنا وعن المرضعی دا غزنانا نسی تیور کی ماشومتا والحملا وغزنانا نسی خیٹا کی ماشومی دری وارنائی اگر روجا ماف کردی دا خود معاف کول دلتا مانا دا دا لکه نور روایات ونه چې د دې قضایي برا وړي د روجې قضایي پشتا او منځونه چې کم نیمی وکړل د دې قضایي به بیا نشته هغه چور معاف دي ورته څلور رکاتیز مونځ مې دوه رکاته کوي روژه د دې روجې قضایي برا وړي مسافر نه معاف ده روژه او د تی چې ورکوي او یا خېټه کې ماشوم وي د دې نه روژه معاف ده د دې بیا څه مطلب دی چې معاف ده عبدالله بن عباس او عبدالله بن عمر رضی الله عنهما د مسافر خبره خو تیره شوه خو اسانه وه د مسافر متعلق خبره پرون تیره شوه چې مسافر روژه نیول غوره دي که ماتول غوره دي دا تفصیل پرون تیر شو خبره صرف د دې مرضعی او د حبلا کې ده چې کومه زنانه ماشوم له تی ورکوي یا خېټه کې ماشوم وي ځکه دله روژه نیول تکلیف وي خیر دیگه چه ماشوم دیگه یو خود ایخ زنانه لتکلیفی بل ماشوم ہوگی اکی گی اکسرا عموماً زنانه خوراک سکاک نکینو ماشوم خیر دکیم ہوگی اکی گی یا تیور کینو دد پسینه که پی ارکیشی ماشوم لتکلیفی یا دل تکلیفی زنانه کمزوری کی گی نو دید پارم روجا ماف دید خوڑلیشی نو دیکی دا عبداللہ بن عباس و عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دوارو قول دادے چی کم زنانت تیور کئی او یا خیٹ کی معشوم یو دل تکلیفی یا دی زنانہ لتکلیف دے یا معشوم لتکلیف دے دوارو صورتونو کی پا دیکی چی دوی روجہ کو خوڑ اللہ پا دوی باندی صرف فیدیہ دا پا دوی باندی قضائی نشتا فیدیہ شتا دے فیدیہ باور کئی او قضائی پا دوی باندی نشتا دے د دې دوړو قول دا دی دویم قول دا دی چې په ده باندې صرف قضا دا فدیه پې نشته دوی بیا به وروسته قضایي ونیسي قضایي اوس دې وخوري دا روژه وروسته دې په کراره به دې ټول کال کې لږې لږې نیسي که نه په یو ځای نیول هم پې ضروري نه دي کله کله یوه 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 داسې دي چې دا دې پوره کړي صرف قضایي دا لکه دا د ډېرو صحابو قول هم دا دی د اکثرو او د امام ابو حنیفه رحمه الله رایې هم دقه ده دوی وی چې په دې باندې قضایي ده فدیه پې نشته نور روایتونه هم معلومیږي او دلته الله تعالی دواړه د مسافر سره یو ځای ذکر کړي دي چې الله د مسافر دپاره هم روژه معاف کړې ده او دې دواړو زنانو ته معاف نو د مسافر دپاره خو صرف قضایي ده دا خو اتفاق دی ټول مني چې فدیه په هغې باندې نشته فدیه په هغه صورت کې ده چې مسافر روژه وخوړله بیا په کور شو مثلا او ده ته موقع میلاو شوله ده دا قضایي روژې ونه نیولې او دا سړی بیا مړ شو بیا هغه وخت کې فدیه ده او چې څو ژوندی او دی روغ وي قضایي به نیسي نو چې د مسافر دپاره قضایي ده نو د دې دواړو زنانو دپاره هم قضایي ده ځکه مسافر سره یو ځای ذکر کړي نبی علیه السلام د مسافر او د دوی به یو حکم وي هغې دپاره قضایي ده د دوی دپاره به هم قضایي فدیه بې نشته دویم قول دا دی دریم قول دا اکثر جمهور علماء دی امام احمد ابن حنبل دی امام شافعی صاحب دی یو قول دی امام مالک صاحب هم دا وی چې په ده باندې قضا هم شته او فدیه دواړه پې دي
چې دې زنانو روژه وخوړله نو په دې باندې قضا هم شته او فدیې دواړه به ورکوي، ځکه دا روژه د دوی د خپل د دغه بیماري نشته که نه، د بچي د وجې نه دا روژه خوري. چې د بچي د وجې نه روژه وخوړه که په خېټه کې دی او که پته والا ورکوي، خو د بچي د وجې نه دی روژه خوري، خپله خو بیماره نه ده، یا خپل مسافر خو خپله دی مسافر دی، د بل چا د وجې نه روژه نه خوري، او دی خو د دې بچي د وجې نه روژه خوري. چې بچي د وجې نه خوري نو قضایي به هم راوړي او د ده فدیه به هم ورکوي. فدیه د یوې ورځې روژې لکه وروسته به راشي، د فدیې باب نیم کیلو ورکولی شي، د یوې روژې یو کیلو ورکولی شي، او په باندې دو کیلو یو سا هم دی. دا درې واړه قوله په کې دي چې په کم یوې واره راځي فدیه دې هم ورکي او قضایي دې هم ونیسي، دواړه په دې باندې لازم دي. دا د اکثرو جمهور علماو رایه ده. څلورم قول دا دی چې حامله ښځه په ده باندې صرف قضایي ده، چې خېټه کې ماشوم وي، د ماشوم د وجې نه یې روژه وخوړله، صرف قضایي ده. مرضعه چې ده چې تی ورکي، هغه به دواړه اب قضایي روژه هم نیسي او فدیه به هم ورکوي. خو دې کې راجح چې په اعتبار د دلایلو سره معلومیږي، چې سړی دلایلو ته وګوري، نو دا دویم قول دا غوره دی چې په دې باندې صرف قضایي ده او په دې باندې فدیه نشته. دلایلو په اعتبار سره دا غوره ښکاري. البته احتیاط په دې کې دی، احتیاط بیا په دې کې دی چې کومې زنانه روژه وخوړله د ماشوم د وجې نه، دوی دې قضایي هم راوړي او فدیه دې هم ورکي. فدیه دومره ډېر شی نه دی، څومره روژې چې ده خوړلې، د یوې روژې په سر باندې نیم کیلو هم ورکولی شي اوړه، د یوې روژې په سر یو کیلو هم ورکولی شي، دو کیلو هم ورکولی شي، په کم یو واره راغله، داسې ګران کار نه دی. که ټولې روژې خوړلې دي خو نو دېرش کیلو اوړه څه دي، یا پنځلس کیلو څه دي، دا دومره شی خو نه دی. نو قضایي دې هم ونیسي او د هغې فدیه دې هم ورکي. دې کې احتیاط دی. اگر که دلایلو د وجې نه دغه قول راجح معلومیږي چې صرف په دوی باندې قضایي ده، قضایي به ونیسي، نور بې څه نشته. خو که تکلیف وي زنانه ته، دوی خوړلی شي. اگر که زنانه په ځان ډېر بوج تیر کړي، دا هم ښه کمزوري شي او ماشوم هم ښه کمزوری شي، ولې وایي روژه ده وایي، بس څوک فتوا والا نه ورکوي. حالانکه نبی علیه السلام فتوا ورکړله که نه، والصوم عن المسافر وعن المؤمن. الله وایي تا ته معاف کړي ده. الله نبی علیہ السلام وی الله معاف کړي، پیغمبر هم نشي معاف کولی. الله دله معاف کړي ده، روژه هم خوړلی شي، دغه هم کوي. زنانه په ځان تکلیف تیری، ظلم کوي په ځان باندې، هلته ماشوم هم کمزور شي غریب، او د زنانه هم داسې شي چې بالکل ښه کمزوري شي، دا ظلم نه دی په کار. دین دا زمونږ او ستاسې ظلم نشته په دې کې چې خامخا په زنانه باندې دې ظلم وي. ماشوم له تی ورکي دا ډېره کمزوري کېږي، چې خوراکونه کې ماشوم هم کمزوری کېږي، زنانه هم کمزوري کېږي. و دې خوري بیا د هغې قضایي دې ونیسي او یا فدیه دې ورکي، دواړه دغه کې. وعن سلمه بن محبق قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له حمولة تأوي إلى شبع فليصم رمضان من حيث أدركه. رواه أبو داود. سلمه بن محبق رضي الله عنه دا أصحاب بابا دي، تاريخ كتاب لكل دي بلازیری او تاریخ دی، هغه لیکلی چې د دې نوم دا سلمه بن محبق دی، دا اصحاب بابا، دا صحابي دی. او نوم یې اگر که لږ اختلاف به کې شته، خو لیکن وایي دا دی راجح دا ده چې دا دغه صحابي دی. دا مشکات کې هم د روایت شته. دی وایي چې نبی علیه السلام فرمایلی من کان له حموله، د چا چې سورلی وي. حموله هغه سورلی دی، سړی پې سورلی کوي، خر دی ورسره، قچر دی که نه، اس دی ورسره، اوخ دی ورسره، څه سورلی یا نن سبا ګاډی ورسره دی مثلا. تاوی لا شبع نو دې رسۍ مړوالي ته، مړوالي ته مثلا دا دی چې دې کور ته واپس رسیږي او مشقت وي نه. مړوالي روژه کې چې سړی روژه نیسي نو ماښام چېرته موړي دی. خو شبع نه مطلب، یا شبع نه مطلب دا دی چې دې په بې تکلیفه کور ته را رسېدلی شي. بې تکلیفه سورلی ورسره ده او کور ته بې تکلیفه را رسېدلی شي، مشقت به کې نه. د شبع نه مطلب نشتوالی د مشقت دی. ګورې کنی روژه کې ولګه خامخا وي، سړی ماښامه پورې موړ نه وي، خو د دې نه مراد دا دی چې څه تکلیف ورته نشته، دی سورلی ورسره ده او بېګاله کور ته رسېدلی شي. او په داسې ځای کې دی چې مثلا بېګاله کور ته رسېدلی شي او روژه پې راغله، فل یصوم رمضان، دې د رمضان روژه ونیسي. من حیث ادرکه، کوم ځای کې چې دلته رمضان راورسېد، ته اوس په پینډۍ کې مثلا سفر را رواني، سورلی در سره شته مثلا،
او تخبل کور تر را رسیدل شي بیګال بغیر تکلیف نه را رسیدې شي ونی سر وجال تکنه خدا حدیث دنه خدا معلومیږي چې روزه نیول غرض نبی رسول سلام امر وکړو فلیصم دا امر دی اگر که مسافر دی دا دې دی روزه نه مخکې حدیثونه خدا مخالف دی مخکې نبی رسول سلام اختیار ورکو چې نیسی او کنی نیسی ستا خواه دا دواړه دا جایز دی او که مشقت وی نبی رسول سلام ویل دا وی ثواب نه دی چې په سختۍ کې مشقت کې سړی روزه نیسی بیا دی وخوري دا د دې حدیث د نور حدیثو په منځ کې ظاهرا ټکراو ښکاري او ټکراو ځکه نشته دی یو خدا حدیث ضعیف دی مخکنی حدیث دا قوي حدیث دی متفقون علیه وغه مخکې چې تیر شو د بخاري او د مسلم او دا کمزور دی دا روایت دا ضعیف دی دی د هغې مقابله نشي کولی د هغې مقابله نشي کولی د دې وجې نه دلته راجح دا ده دغه د مسافر دپاره چ مطلقاً د لپاره روزه نیولم جایز دی او د روزه خوراک هم جایز دی که ډیر سهولت دی ورته هلته جاز کې کینی او دلته کې یوه ګنټه پس کور ته را رسیږي هم د لپاره جواز شته نبی علیه السلام ورکړی جواز د ده خوښه که نیسي او که د خوښه که ماتیږي هیڅ خبره نه ده د صحیح حدیثو نه دا معلومیږي او دې نه دا معلومیږي چې نیول والا غوره دي چې څه مشقت ورته نه وي خو لیکن دا روایت کمزورې دی مطلقاً خوراک و نیول دواړه جایز دی او که چرته مشقت وی تکلیف وی به خوراک ور دی خدا روایت کمزور دی وعن جابر رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم خرج عام الفتح نبی علیہ السلام د فتح د مکی په کال باندې ووتلو الی مکه ته مکی ته فی رمضان رمضان کی د مکه فتح کړی نبی علیہ السلام رمضان کې ډیر جهادونه کړی دي صحابه او نبی علیہ السلام بدر پر رمضان کی فتح شوی دیگه دیتا اشاره وی چې دا رمضان دا د دمی میاشت نه ده او نه د خوبونو میاشت ده چې بس سار مانځه بس یم درس پریوزه او غرمم پریوزه او هر وخت پریوزه دا د مشقت او د محنتونو میاشت عبادتونو میاشت ده نبی علیه السلام په دې کې رمضان کې فتحې کړي دي دومره سفرې کړي اوږدې اوږدې اته ورځې سفر دی د مدینې نه تر مکې پورې بروغ اته ورځې سفر دی دا په رمضان کې وتلي او لس زره فوج ورسره دی لس زره کسان ورسره دي و خان او ساروی او دا دومره مخلوق دی اوس رمضان کې وتلی داسې نه دي صبر وکړئ دا رمضان به تیر شي اختر د خیر سره تیر کړي او درې ورځې مزې وکړو بیا به وضو دا شی نه نو چې دا رمضان کې وتلی ظاهر دا دی چې اختر هم پې بهر راغلی هر څه پې بهر راغلی دا مونږ او تاسو ځان ته ګرانه کړې ده عبادتونه به کې نه کړو دا د عبادت میاشت ده ګورئ دا د محنت میاشت ده مکې ته ووتلو فصام د روژه نیولې وه حتى بلغ القراع الغميم قراع الغميم دا د زینوم دی د مدینه او د مکی په منځ کې د غصفان علاقې ته قریب دی دې ځای ته چې راورسید فصام الناس خلقم روزه نیولې وه صحابه هم نیولې ده نبی علیه السلام نیولې ده هغوی هم نیولې ده عبادت کې او صحابه ډېر تکړه وو چې نبی علیه السلام نیسي هغوی به هم نیسي خو چا ورته وویل مسلم روایت کې دا دی ما مخکې ذکر شو چې چا ورته وویل چې خلکو روژه نیولې او تکلیف دی خلک پریشان دي ډیر زیات تکلیف دی خلک ده وویل روژه ماته کوي چا نه ماته والا بیا نبی علیه السلام ته چا وویل چې تا نه ماته کړې دوی نه ماتې ستا تابعداري کوي نو نبی علیه السلام به برا وغوښتې یو روایت کې راځي د مازدیګر نه وروسته یې ماته کړه ثم دعا بقدح من ماء یو پیاله یو کپ د اوبو یې راوغوښت فرفعوا الی فیه نبی علیه السلام خولې ته داسې اوچت او په سورلی ناسو خلکو ته ویل وګورئ دی خو حتی نظر الناس الیه چې ټولو خلکو ولا وکتل ثم شرب دا وبې وسکلی چې ګوره ما روزه ما تکړه تاسو روزه ما تکې اوس ځکه مشقت دی دینه باندې کې که روزه دی نیولې وی او تکلیف دی د لماتې کا مازیګر کې ته بیمار شو یک دم دې طبیعت خراب شو یار ما خام لګ پاتې دی ما خام پورې دا یو ګنټه در باندې روغ اورستې راځه ولی په ځان سختی راکړي الله دې ستا سختۍ ته څه کوي ستا په سختۍ څه کوي الله تعالی عبادت خو چې په خوښه او په مینه وشي مازیګر کې دلته تکلیف شو ماښام نه نیمه ګنټه مخکې دلته تکلیف شو ماتې که په ځان به ظلم نه کوي ځکه دا بدن ستا نه دی دا د الله امانت دی ولې ته خرابې ته ولې په ځان باندې تکلیف تېرې نه ماتې که چې پوه شي روژه راته تکلیف دی ماتې بهیي او د دې تکلیف هم څه اندازه نه ده خو د دې ترمامیټر نشته دی چې تکلیف شته که نشته ځان ته دې وګوره تاله تکلیف دی ماتې که او که بیا تکلیف یې رسولی شي وی رسو و دا د مازدیګر نه وروسته یې ماته کړې ده ثم شربه ویسکل فقیل له بعد ذلک بیا ورته چا وویل نبی علیه السلام ته چې ان بعض الناس قد صام بعضې اوس هم لا روژه دي اوس هم لا نه ماتوي بعضې شیخان نیولي بعضې کسان که نه اوس خو مازدیګر دی او رسوي
دلته د پیغمبر اتباع ضروری ده. اوس پیغمبر استاد د پار روزه ما تکړه چې ما ته وګوري دغه ما ته میکړه دي چې کوز اتباع ضروری ده دي چې به خپل شیخی نه کې اوزان به د پیغمبر نه مخ کې کې اوس چې نبی علیہ السلام استاد د پار دا چلو کو ته وایم ویل ما ته کوي عملن دم ما تکړه استاد د پار ما تکړه اوس ما ته ول ضروری وو و بیام خلق روزنی ولی وا نو فقال نبی علیہ السلام فرمایل ولائک العصاۃ ولائک العصاۃ دا کسان نافرمان دي دا نافرمان دا ګناګار دي. عصاۃ جمع د عاصی د عاصی ګناګار ته وایي. دوی عصیانو کو دی زما نافرمانی وکړه زما د نافرمانی د وجه دوی ګناګار شو. ولی په دې وخت کې دا روزه دوی د پاره اوس دی د مستحب درجه کې پاتې نه شوله چې زیات شي مستحب درجه شوله ځکه نبی علیہ السلام ورته ویل ماته یې کوي او اسیم مسافر یې ته روزی خوراک اسیم دل جائز دی مستحب دی او نبی علیہ السلام اوم ویل او هغې خپله هم ماته کړله نو دې وخت کې د پیغمبر اتباع په تا باندې ضروري وه یا هغه د فرض درجه کې ده یا سنت د فرض خدا خو مستحبه ده اوس نو مستحب دپاره د پیغمبر قول پرېښودل نو هغه نبی علیہ السلام ورته ځکه ویل ولائک العصاۃ ولائک العصاۃ رواه مسلم دا نافرمان دي دا نافرمان دي عاصی دا ډېر سخت لفظ دی چې نبی علیہ السلام دې صحابه ته استعمال کړ یعنی دا د پیغمبر نه مخکې کېدل دي هغه د دوی ماته کو دی بیا هم نه ماتی نبی علیہ السلام دا ګناګار شو داسې وخت کې به د پیغمبر اتباع کې اوس ته په سفر کې ووتلی تا ته ډېر راحت دی په جاز کې ستا سفر دی خپل موټر در سره دی اے سی پکې لګېدلې ده اوس داس دین دی د پیغمبر سنت دی دا هغه طریقه ده چې ته به سنت په سفر کې نه کې دومره نری پاسې که تهجد وکړه نبی علیہ السلام تهجد کړی دي نور نوافل کړی دي خو سنت یې نه دي کړی نو دین خو ویم دی تا چې پیغمبر څه کړی کنی عقل خدا وی چې تهجد زه نشم کولی نو کومه سنت خو به کومه کنه ځان نه به قیاسونه نه کې سنت یې پریښی دي په سفر کې د سره نه دي کړی عبدالله بن عمر وی نه نبی علیہ السلام کړی نه ابوبکر نه عمر نه عثمان دی ټولو سره زه ملګری شوم سنت و اچھا ہم نے دی کڑی تب ہم نے کہ نو سنت پر خودل سنت دی پر سفر کی ما سوا دا سحر سنت ہونا چی دا نبی علیہ السلام بے وقت کم نے دی پری خی سفر کم کڑی او دا ویتر ہونا ویتر بکی او دا سحر سنت بنا پری دی باقین رو سنت ہی نے دی کڑی تب ہم نے کہ تحجد کڑی نرش را پاسے گا پر سفر کی را پاسے گا تحجد کا نوافل کڑی دی چاش منزی کڑے دے داتا وہ کدمر تکڑے باقی دین دے زمانگا استاس پیغمبر نمخی کی دل نے دی پکار نو اوس دا نبی علیہ السلام ویل ولائک العصات صحابہ دی گورے پا جہاد کی روان دی جہاد کی نبی علیہ السلام سرا دا دا جہاد سفر دے چرتا تجارت تم نے دی سچا دا جہاد سفر دے سچا جنتیان خلق دی دا اتفاقاً ٹول جنتیان دی ذکر اللہ تعالیٰ دنیا کی زیر والا ور کڑے دے او دا دی ببارک نبی علیہ السلام ویل ولائک العصات دا دیر محبوب خلق دی دا اللہ تعالیٰ او نبی علیہ السلام وی ولائک العصات چې موږ د پیغمبر نافرمانی کوو پیغمبر راته یو څه وی موږ بل څه کوو موږ د پیغمبر خلاف زمون بچای چې صحابه او ته نبی علیہ السلام تاسو عصات یا نافرمانه یې زمان نافرمانی وکړله او چې موږ څومره سنت د پیغمبر خپلاندی کوو پروایم نه سه د پیغمبر سنت دی گازرم را نه ښکاری زمون بچای موږ عصات نیم څه چې هیڅ عذر دی نشته د سنت عمل نه کېته زمون استادو بچای کدا صحابه گنی ډیر محبوب خلق الله ته ډیر محبوب نبی علیہ السلام ته ډیر ګران ډیر زیات نبی علیہ السلام چې د صحابه کوم فضیلت بیان کړی دی لا تسبوا اصحاب زما صحابه بس بدر دمو وی وی ګره کدا وحد د غرم روي سر زر تاسو خرچه کوي کنه د الله په لار کې د صحابي یو پاو ته نه رسیږي یو پاو نه دی یو پاو کجورو ته صحابي یو پاو کجورو زمنګ استاد وحد د غر سر زر منگ صدقہ کو کر آگے تو منگا نشو رسید لے دم رو اچت خلق دیکھو نبی علیہ السلام ولائے کر عصا ولی دا پیغمبر حکمی ہونا من لو دا پیغمبر نافرمانی وکڑلا دا پیغمبر سنت دیر قیمتی دی حدیث کہ سڑے نظر واچی کر سڑے حیران شی دا سمر قیمتی دی پیغمبر سنت او منگل سمر آسان اخکاری ولی دی مولیانو آسان اکڑی خیر دی سنت دی خیر دی دی تراؤو کہ دا دی مولیانو بسے ادھرے گا کھنا استاج جزو خدا سبحان در بسے نشم ویلی خیر دی سنت دی سبحان ربی العظیم درې ځله نشم پوره کولی خیر دی سنت دی یار درود در پسې نشم ویلی صرف از عبده و رسول پوره ورستا سلام اړوي خیر دی سنت دی ځان پاتې بگی چی شیر مونږ خو دی وته ګلو بنیاد دی ولو وېست نو بغیر حالن کې درود چا ویلی چې درود سنت دی درود فرض دی بغیر د فرض نه مونږ نه کیږي سبحانك اللهم واجب د واجب بغیر د دینه مونږ نه کیږي وې دام سنت دی دام سنت دی دام سنت دی
یو شی من خلق وی وربسی نشی ویلی دا سنت دوم رسپک شو دی خلق تا دا مولیان دا کار کرد عوام غریبانا ندی ملامتا کدی ورد صحیح طریقی وخی ولی سنت و اهمیت ورد بیان کی چه سنت گوره دوم را مهم دی خلق لیوانی خونه دی دا غریبانان خود سنت و معنی مین خلق دی خود چاول خودلی ندی سنت ورد معمولی اخکار کردی دی وعن عبد الرحمن بن عوف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صائم رمضان في السفر كالمفطر في الحضر رواه ابن ماجه نبی علیہ السلام فرمائی روجہ نیول کے پر رمضان کے چھے پر رمضان کی چار روجہ ونی ولی پر سفر کے مسافر دے اور رمضان کی روجہ نیولی دا زان دا جوڑی زان زو روجہ نی سمجھے نیولیش کالمفطر في الحضر داوی دا سی دے لگا در رمضان روجہ چھے دے ماتی پکور کے پکور کے ناس دے کلاری بغیر دا وزر ندے روجہ خوری نو چوک چھے پر رمضان کی روجہ نی سی ویدہ دے سی دے لگا چھے پکور کی روجہ ماتی نو چھے پکور کی روجہ خوری دا چم را گنانگار دے مخی تیر شو نو مطلب دا دے چھے پر سفر کی دے روجہ نیولی نو تم گنانگاری دا دم را گنانگار شو لکا پکور کی جس اڑی روجہ خوری نو دا حدیث دین خدا معلمی کی چھے پر سفر کی روجہ نیول بلکل دا جائز ندی دا گناہ دا دے حدیث دا معلمی کی اور نور حدیثوں نے کہ نبی علیہ السلام ستا خواہ دا نیسی او کنی نیسی دام ظاہراً ٹکراو خکاری دا دے حدیث دو معنی دی یو معنی دا دا چھے داما اکڑلا چھے رمضان روجہ پا سفر کی نیول دا دا سی دی لگا دا رمضان روجہ تا پا کور کی خورے اس تکلیب در تنیشہ نبی ماری نخو تے خورے گنانگاری یو معنی دا شونا دے وقت کے ببیا دا دے معنی دا وی چھے کل سڑی تا سخ مشقت دے لگا آغا صحابی چھے پروتو او خلقو پی سورے جوڑ کڑے و نبی علیہ السلام وی دا سا چل دے وی روجہ نیولی دا وی دا خود سواب ندے دس سفر کی دا روجہ خود سواب ندے ولی دی نیولی یا دلتا اس نبی علیہ السلام وی ماتا کی دوی ماتا نک نبی علیہ السلام گنانگار شوالی تا دا عصاد تھی نو چھ مشقت دیر دے او بیائیم روجہ نیولی دا یقینا دا سڑے گنانگار دا پسان باندے ظلم کئی چھ دمر مشقت دے چھ دمر تگیشوی چھ بیوشی در باندے رازی و تب بیائیم روجہ نماتے تب بیائی یقینا گنانگاری او یا آغا سڑے چھ آغا در رخصت قائل ندے دیوی دا چاویری دی جی پا سپر کی روجی خوراک جائز ہے اب پا خوانی سپر انا اس پا گاڑی دی دستر پا دی کہ با روجہ نم آتی ہے اگر دیر خلق دا عقیدہ دا نوکہ دا عقیدہ ہی چی پا سفر کی در روجی خوراک جائز ندے دانن سبا سفر احسان ردی تب خام خانی سی نو یقیناً کہ در روجہ ونی والا دا عقیدہ ہی چی در رخصت عقیدہ ہی نوی نو یقیناً دا بے گنانگار دے دی بیدا سی مطلب دے لکہ چی پکور کی روجہ دماتا کھڑا دا نو دغه دو صورتونو کې دا به حمل له بدی دو صورتونو باندې دی دو صورت او که دویم معنا حدیثو کې دویم معنا دا ده چې روز رمضان روزه په سفر کې ونی ولا کل مفطر فی الحضر دا د څه دی لکه چې په کور کې دی روزه نه نیسی غیر د رمضان نه لکه غیر د رمضان نه چې سړی په کور کې روزه نه نیسی نه جایز دی کنه که روزه نیسی او کنه نیسی دی کوم ګناه نشته یو سړی د رمضان نه بغیر د کور کې روزه نه نیسي او روزه خوري خو موږ تاسو ټول داسې کوو کنه دا ګناه خو نشته دی نو مطلب دا دی چې په سفر کې روزه نیول دا داسې دی لکه چې یو سړی بغیر د رمضان نه روزه خوري یعنی نیول هم جایز دی او خوړل هم جایز دی هېڅ پکې نشته بیا د نورو سره بیا د دې ټکراو نشته وعن حمزه بن عمرو الاسلمي انه قال یا رسول الله انی اجدو بی قوه علی الصیام فی السفر دا حمزه بن عمر رضی الله عنه په ډېرې روژې نیولې مخکې تیر شو د نبی علیه السلام ته وویل زما طاقت شته دی زه ځان کې طاقت وینم علی الصیام فی السفر پر سفر کې روژې نیول ده په ډېرې روژې نیولې او ما ته هیڅ تکلیف نه زه سفر کې روژه ونیسم فهل علی جناح کما روژه ونیول ګناهګار وایم زه په سفر کې زه روژې ونیسم او تکلیف راته نه طاقت مې شته قال نبی علیه السلام هی رخصه من الله دا د الله له طرف نه رخصت دی عز وجل فمن اخذ بها فحسن چاچ بدی رخصت عمل کو ڈی رکھا تھا روزے ما تکڑلا رخصت دا دے جی سفر کی روزہ اخرى ومن احب ان يصوم او کدا چا دا خوخی جی سر روزے نسما فلا جناح علیہ اس گناہ بھی نشتا دے پروا نہ کیو تھی نسی دوڑا جائز نہیں دے دوڑا دا تطبیق شو کنا دا اخر کے دا حدیث ولی ذکر کو دا دو تطبیق دا پارا چا لگا تا خود دو قسم حدیث وا اوریدل یو نہ معلومی کی چھ نیول خکار دے جائز بل نہ معلومی کی چھ جائز نہ دی دا دل تطبیق کرو لو چھ نبی علیہ السلام دا قول دا فیصلہ دا گرے چھ دی تب گوری تو کہ نیولم غور دی خود تکلیف نہیں لگدی صحابی جی سنگ سوال کو چھ مال اس تکلیف نہیں زینی ولے شم نبی علیہ السلام وی نہیں سنی سیو کنی نس عام قانون نبی علیہ السلام بیان چھ تکلیف نہیں نیول نسیم خو خدی او کہ خریم خو خدی او کہ تکلیفی
نور احادیثونه مخ کی ذکر شو کنه چې تکلیف بیانی ول ثواب نه دی بیا ګناه ده په دې سره ګناګاریږي.